او هر کار په بسم الله سره کوي رزق کې بیا برکت ښه هر کار په بسم الله نیک کار اهم کار زیشان کار چې شروع کوي وای بسم الله الرحمن الرحیم ته د رزق برکت وویني نو تعلق د الله سره جوړ کو چا چې تعلق د الله سره جوړ کړي دی هغه خدای بیا مخلوق ته ندی سپارلی اگر خدای مخلوق تنسپاری یو مثال بلال حبشی دے رضی اللہ تعالی عنہ مالک او آقا پی ظلمون کول بے حدا او بلال رضی اللہ تعالی عنہ بوی احد یک یو دے دلتا بمالک ظلم سیوا کو نو بلال رضی اللہ تعالی عنہ بوی احد یک یو دے بس احد تی ناری وخلی ددوارو جہاد نو سردار پی تیر شو چی بلال رضی اللہ تعالی عنہوی اولید چی دیر د تکلیف پا حالت کے دے ددوارو جہاد نو سردار با دیر خکولی اخلاق اللہ ورکڑ دیر خکولی اخلاق بلال رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی کہ سوک حاجتمن براغے کنا سوک حاجتمن براغے بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی علیہ السلام تب ایسا حاجت ظاہر کو نو چی سبنو نبی علیہ السلام بماتوی ورشد پلانکین قرض روالا چی وزد دا حاجت پورا کو بیا با اغلا ورکو دای معمولو حاجتمن براغے تش لاس پی نلیو بس چے ورشد پلانکین قرض روالا و دل ورکا چے دا حاجت پورا شی بیا با اغل ورکوی دا معمولو دا دوارو جہانو دا سردار بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی یو یہودی راگے ما تیوی چے تا قرض رالی نو ما نرالا چے سو ضرورتی بس ما توائے زب در کوم اغی سڑی لے ورکاوئی او مونگے پا منصوبہ پونو مونگ ویچ دا دے احسان کئی مالدارو ویچ سپا کاری گنو دبل چانا مغوارے او مال رازے او زبدل در کوم ورلا ورکوے امام نبی علیہ السلام تو ویچ سعید بس ددن رالا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی وی دا اغا مونگ تا دیر سامان او دیری پیسی جمع شولے مونگ تا خو پتا ونا یو رز راغ ما پسی میاش اخیرو دری سلور وزی پا میاش کے پاتی ویم ما توی پتا سو زما قرضہ اوڑی دلی دا او کد میاش تی پا اول کے دے قرضہ را نکلنو خیر بدی نہیں ماوی چی دا خودے مونگ سر احسان کی دا دمونگا خلاف یو دغا جوڑا والا چیزی بدنام کما اخیر یو رضی دی او ما توی چی اول تا دی قرضہ حوالہ نکڑلنو بیا بخنی بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی ویزا دیر پا تکلیف کی پریواتنم دیر پا تکلیف کی چی دا با اس سی چل کی دا رضی اس پورا شدے خوبا مونگا شرمی بیا خپلا قرضہ بغواری چی بیا با سی چل کو مونگ تا خوبتا نوا چی دے با دیسی پا یک مشتولی ارس غواری پا یو سے خدا یاد ساتئی سوک چی دا مسلمان سر خیگڑ کئی کناو دا دا پا مال کی دا بل برخی دا سڑے بچری خدای بد نراولی چی دے بل سمی اللہ با دے سمی بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ راگے نبی علیہ السلام توی دا اللہ حبیب یو اجازت خوارا ما کو تا خپکے گے نا زدر سلور وزل پٹے گا ما دا کلے با پریدم لابر شمزک او رزی پورا کی گی دتا بسو آئیو زبلک دا کل پریدما چی کل سو بندوبسو شید اللہ حبیبنو بیا براشم چی دلے ورو اس پا زدتا سو آوا رزی پورا کی گی نو زبلک رو پوش بس او رزی بغیب شا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورطوی خسیدن اس رزی کمی دیو پیسی دیری زیادی دی سی چل بکو قرضہ پا امام الانبیاء اختی دا یہودی دے بد بمخکار کی بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی علیہ السلام نے اجازہ گو نبی علیہ السلام ارتیزہ سعیدن
بلال رضی الله تعالی عنہ د شپې نه مې تیارې کو چې سحر به وزم روپوش کېږم به لکه دته به بیا څه وایو. شپې نه مې سورلي برابروله اوزار مې برابر کړو چې وزم به دې کې سحر استازی راغی وی د دواړو جهانو سردار درته اواز کوي چې مسجد ته راشه. وی چې لاړم مسجد ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم له یو بادشاه تحفې او تحایف را لیږلي او خان بارونه ډک راغلیو د 1,00,000 د پاسه پکې دراهم راغلیو دومره مال راغلیو. ما ته وی بلالا الله بندوبست وکړو الله بندوبست وکړو د هغه قرضه به پکې ختم شي او موږ ته به باقیم پاتې شي. ورشه اوس ورله قرضه ورله ورکا الله بندوبست وکړو الله موږ نه ملامت کوي.